د برېښنا شرکت مسؤلین وایي چې د پخوانیو سیاسیونو او زورواکو څخه د برېښنا پورونو د راټولولو لپاره نوی میکانیزم جوړ کړی چې له بیلابیلو لارو به هغوی دې ته اړ کړل شي ترڅو د برېښنا پورونه ورکړي. د پورونو د راټولولو په مخه باندې یوه کمیټه وټاکل سوله ترڅو موږ وکولی سو کوم پورونه چې پر پخواني سیاسیونو او یا زورواکو لرو هغه د دې کمیسیون پر مټ باندې ترلاسه کړای سو. د برېښنا شرکت مسؤلین وایي چې د پخوانیو سیاسیونو سره اړیکې هم نیولې دي ترڅو د برېښنا پورونه ورکړي چې یو شمېر پوروړي دې ته حاضر شوي ترڅو خپل پورونه ادا کړي. 33 پوروړي د خپلو پورونو اداینې ته چمتو سول او 600 میلیونه 2,14,804 افغانۍ چې د یادو پورونو نږدې 10 سلنه کیږي هم ترلاسه شوي دي. د برېښنا شرکت وایان حکمت الله میوندي په یوه خبري ناسته کې وویل اسانه کړنلارې به عملي کړي ترڅو پخواني پوروړي خپل لګښتونه ورکړي. په دې خاطر باندې چې موږ دغه پروسه نرمه کړای سو او اسانتیاوې پکښې را ایجاد کړای سو دوی ته مو خبر ورکوي که چیرې تاسې د دغه جایداد څخه چې کوم عاید لاسته راوړئ د برېښنا بیلونه د هغه پوروړي جایداد د تحویل کوي هم به ښه وي. د برېښنا لګښتونه په کابل ښار کې عامو هیوادوالو ته له 2.5 افغانۍ څخه تر 10 افغانۍ پورې د 1 کیلو واټ برېښنا په بدل کې ټاکل شوي دي چې د اقتصادي ستونزو له امله یو شمېر هیوادوال د دغه لګښت د ورکولو توان هم نه لري. سال 1395 که منظور شده تا کنون از اولش 2.5 افغانی 3.75 6.25 8.75 و 10. په تیرو کلونو کې یو شمېر لوړپوړو دولتي مسؤلینو او نورو زورواکو د برېښنا لګښتونه نه ورکول چې ځینې کسان په میلیونونو افغانۍ د برېښنا د لګښت پوروړي وو او د برېښنا شرکت یې له ګڼو ستونزو سره مخ کړی وو. د نوي سرپرست حکومت د راتګ سره تر ډیره دغه ستونزې هوارې شوي دي او له پاتې نورو پوروړو هم د پورونو د راټولولو هڅې روانې دي.